دا غا نظر پر اساس چې تاسو مطرح کوي او د هغو پروګرامونو پر اساس چې تاسو تر لاس لاندې دي، ستاسو هیله څه ده چې افغانستان به په څونه وخت کې وکولی سي چې د غنمو له پلوه خودکفا سي؟ د غنمو د هغه ملي پروګرام په واسطه چې موږ طرح کړی دی، موږ کولی شو چې د 15 او 20 کلونو ترمنځ په موده کې خودکفا شو، خو شرط یې دا دی چې پانګونه باید همدا اوس وشي. د هرې میاشتې او هر کال صبر موږ له خودکفایۍ نه لرې ساتي. یعنې که اوس یې پیل کړو نو څونه موده به ونیسي؟ لږ تر لږ 15 یا 16 کلونه. تاسو چې اوس امریکا ته راغلي یاست، ستاسو د سفر هدف څه دی؟ آیا غواړئ چې د دې ځای تجربې له ځانه سره یوسئ، یا ټاکل شوې ده چې کوم قرارداد لاسلیک کړئ؟ څو هدفونه لرو؟ یو دا دی چې زراعت د زیاتې مودې لپاره د مرستندویه هیوادونو په لومړیتوبونو کې شامل نه و. د زراعت په برخه کې سرمایه ګذاري زیاتره په یو مبهم ډول روانه وه. دلیل یې دا و چې د نشایي توکو او د یاغیګرۍ پر ضد پر مبارزې باندې تمرکز زیات و. که څه هم د زراعت په برخه کې یو څه کار کېده، خو اصلي هدف زراعت نه و. موږ باید دا ذهنیت رامنځته کړو چې زراعت د افغانستان د اقتصاد د ملا تیر تشکیلوي. که موږ غواړو چې د افغانستان د اوږدې مودې امنیت تامین کړو، نو باید پر زراعت سرمایه ګذاري وشي. دوهمه موضوع دا ده چې موږ باید یو داسې ذهنیت رامنځته کړو چې له پروژې نه لیرې شو او د برنامو په لور ولاړ شو. هغه اصلاحات چې حکومت په تیره بیا د کرنې وزارت د لا ښه مدیریت کولو، د لا ښو خدماتو د وړاندې کولو او یا د حساب ورکولو په برخه کې رامنځته کړي دي، دا دي چې موږ دې ته اړتیا لرو چې زموږ شریکان له موږ سره واوسي او په دغو پروګرامونو کې چې موږ طرح کړي دي پانګونه وکړي او موږ د خودکفایۍ په لور روان شو. په عین حال کې د بهرنیو مرستو جلبول هم یو هدف و چې په هغو کې د متحده ایالاتو له نړیوالې پرمختیایي ادارې سره د اوبو لګولو په برخه کې د 100 میلیونو ډالرو ژمنه وه. یو بله مسله دا ده چې افغانستان په عمومي ډول یو زراعتي هیواد دی چې هلته په دودیز ډول زراعت پر مخ وړل کېږي. دې سکتور ته عصري بڼه ورکول به څونه موده ونیسي؟ تاسو په دې برخه کې په تیره بیا د ماشینونو د واردولو او معرفي کولو په برخه کې څه کړي دي؟ د دې برخې په عصري کولو کې څو موضوعات شامل دي. د مثال په ډول موږ باید ښه تخمونه معرفي کړو چې له آب هوا او روان اقلیمی بدلون سره مقاومت ولري. د مثال په ډول موږ ممیزخانې جوړې کړې. پخوا به خلکو په دودیز ډول انګور لمر ته کېښودل او ممیز به یې جوړول. څه وخت د مخه موږ یو زراعتي نندارتون درلود. دوه میاشتې د مخه چې زه پروان ته تللی وم، موږ له کروندګرو سره یو ځای ممیزخانې جوړې کړې. هغوی د ممیزخانو ممیز نندارتون ته راوړي وو. هغوی ویل چې هغه انګور چې هغوی په دودیز ډول وچول، نو یو من یې په 300 افغانۍ خرڅاوه، خو هغه انګوري په 500 خرڅول چې په ممیزخانو کې وچ کړي وو. نو دا یو څرګند بدلون دی. په همدې ډول موږ تراکتورونه او نور ماشینونه هغوی ته ورکړل. د اوبو لګولو د قطرۍ یا له اوبو نه د لاښې استفادې سیستم معرفي کړ، یعنې په هره برخه کې. د اوبو لګولو، باغدارۍ او مالدارۍ په برخه کې نوې عصري او اغېزناکې طریقې ورته وپېژندل شوې. تاسو د خپلو پروژو او برنامو په عملي کولو کې د کوم امنیتي ستونزو سره مخامخ یاست؟ زموږ هدف دا و چې موږ باید په دې برخه کې سرمایه ګذاري وکړو. ګورئ، د غنمو موضوع ده، د خوړو د خوندیتوب موضوع زموږ د ملي امنیت موضوع ده. باید په دې برخه کې کار وشي. همدارا زراعتي سکتور د کروندګرو لپاره کارونه او ګټې رامنځته کولی شي. امنیت په هره برخه کې خپلې اغیزې لري. امنیت په نورو برخو ډېرې اغیزې لري، خو پر زراعت یې اغیزې کمې دي. د مثال په ډول که په یو کلي یا ولسوالۍ کې امنیت نه وي او زموږ کارکوونکي هلته نشي تللی، نو د کلي خلک د ولسوالۍ مرکز یا یو نږدې کلي ته ځي چې له هغوی نه تخمونه او نیالګي ترلاسه کړي. یعنې له امنۍ سره سره تر یوې اندازې خدمات وړاندې کېږي.